محترم اوریدونکو رب العالمین مو همیشه تر تازه او خوشاله ساته. دا مشکات المصابیح جلد اول په اواز د شیخ الحدیث مولانا عبدالقهار صاحب په جامع علوم القران و سنان مکمنډی کې په 2015 کې ریکارډ شو. دا به تاسو ته په خبر خار کې بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی ناصر خان سرا ہر ساتھ ملاوی گی. رب العالمین دا اساتذہ کرام او معاونین و مرگرو دا پار بہترین صدقہ جاریہ اگر زی در بیتی نمبر یاد ساتھ ٹیلی فون نمبر 255-29-12. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشتاد د شروع نوڑان دے یوالند مختصرا مقدمستا سمخ کی پیشتو دہاگی دا فند حدیث سرا مناسبت اور ابت اول بحث کو ومعنى لغوي ده حديث باني او فمعنى اصطلاحي ده حديث باني حديث فلغت کی ده علماء فقدري قول دي یو قول دے دا جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ. جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ فرمائی حدیث دا فعیل وزن دے اور دا فعیل وزن فمعنا دا فاعل دے حدیث فمعنا دا حادث دے. او حادث فمعنا دا کلام دے نقل شوے دے کلام حدیث فعیل وزن فعیل فمعنا دا فاعل و حدیث فمعنا دا حادث. حادث چاہتا ہوئی تاسو بشر قائد کی ویلی تے حادث مسبوق بالعدم تا ہو نبیا دا عام معنا دا چہ ہر حغ شے چہ دا حغ وجود بان عدم مقدمی اغتا حادث ہوئی بیا دا دی عام معنا نا نقل راغلے دے خاص معنا تا چھ کلام دے دا دی عام معنا نا نقل چھ راغلے دے خاص معنا تا دا ذکر راغلے دے چھ پا حوادثو کی کلام فرد کامل لے حوادثو کی کلام فرد کامل لے دو اصول علماء دا ویل دی شے چی ذکر شی مطلق نا دہاغ انصراف کامل تکی دی حوادثو کی کلام ذکر فرد کامل لے چھ پدی طول حوادثو کے کلام حق شیدے چھ ازا وجیدہ فتلاشا چھ یوزل موجود شید وجود نفس دور کی نو چھ دو وجود نفس پکی اور کی دل معناش تا دا حادثی معنا کی خواہ او زحر فا کامل درجب کی پرتا دا نسیتی سے بوئی حدیث دا فعیل وزن دے دا فعیل فمعنا دا فاعل لے
حدیث پا معنا دا حادث دے، او حادث وی مسبوق بالعدم تا، بیا دا دی عام معنا ندے نقل شوے دے خاص معنا تا چھ کلام دے، ذکر نقل شوے دے چھ دا کلام فرد کامل دے پا حوادثو کے، او اصولیان وی شے چھ ذکر شی مطلق صرف کامل تکیگی او کامل ذکرے چھ کلام چھ کل موجود شی نبیاور کی دارای دا دا جلال الدین سیوطی سے پلغوی مانا کی دویم قول دا باز علماء ہو رہے بعض علماء وی حدیث لغوی معنا دادا خبر دے الحدیث فی اللغت الخبر اغا خبر خی چه کم خبر ضد انشاء دے بعض علماء وی چه حدیث معنا دا خبر خبر سشے دے خبر نہ مراد حق خبر دے چھ دے انشاء زد دے چھ دے چا زد دے انشاء زد دے لیکن پڑے قول دا بعض علماء فیصلہ دا دا چھ دا ضعیف دے وجہ دا ضعف دا دا احادیث چه سنگ خبرون رازی تو انشاءاتم رازی کرنے بیشمیر احادیث کراغلی دی پو جملے خبریا نو بیشمیر احادیث راغلی دی جملے انشائی ہم مثال بطور نبی کریم علیہ السلام فرمائی افشو السلام تا جملہ انشائیہ دا وطعم الطعام جملہ انشائیہ دا قولوا لا الہ الا اللہ جملہ انشائیہ دا اور چدا حدیث پا معنا دا خبر شی او زد انشاء شی نو پا انشاء آتا با سکے رہے دا بے حدیث نہیں کسو کوئی چه دا قول دا بعض علماء دا بنا دے پا تغلیب یعنی حدیثو کی غالب خبری دی جملی خبریو پا شکل لی نو چه دا حدیث پا معنا دا خبر ویلے شوی دے دا بنا بر تغلیب دے نکنوری چیڑی نا خود سیدہ جواب ہو سو تو اعتراض پہ رہا ہے او کچیڑی نوبوے دا انتخابات چا کرنی چی جملی خبری و لجدا کئی دا حضرت انشاءات و لجدا کئی میں با پہ انتخاباتو کچھ خبری دیری دی کی انشائی دیری دا انتخاباتو تروسا پریشانی دیکھو بنا پا تغلیب بانے من نشی فیصلے کولے درم قولا لغوی معنا دا حدیث کی دا امام جوہری دے امام جوہری وی الحدیث فی اللغت الکلام حدیث لغوی معنا کلام دے اس بخیال لرائی دغا لغوی معنا چه دا کلام و دو سیوتی سیبم کلام امام جوہریم کلام مانا واغستا او دو دوارو وین آگانو کے فرق دے جلال الدین سیوتی سیب کلام اغستا خو بعد النقل تو حدیثی پا مانا دا حادث کا دا حادث نے بے نقل کلام کا ہوتا او امام جوہری چی دا حدیث معنا لغوی علی کلام دا بلا نقل لے
دا ابتداء ان حدیث پا معنا دا کلام خبر خمزیان کرا لکن فرق شتا داو نوی چی دا سیوتی سیب دا قول نفس دا جوهری دا قول سمت لب چی تیوی پا معنا دا کلام دا شلو لغوی معنا دا حدیث جمع تشیده علمان وی دا حدیث جمع احادیث دے احادیث چی جمع شلنو پدی یو زبردست اعتراض دے اغا زبردست اعتراض دا دے چی حدیث فعیل وزن دے دا فعیل وزن جمع افعال نگر آگلی احادیث افاعیل جمع نظر آگئی فعیل جمع افاعیل نظر آگئی نسنگ دا حدیث جمع احادیث رعلا دین یو جواب علماء دا کرے دے چه دا جمع شازدہ حدیث و مفرد جمع احادیث کتب اعتراض کے چه دا فعیل پا افاعیل جمع ندر آگلے منگوائیو دا جمع شازل کم فعیل چه دا جمع افاعیل ندر آگلے اگا غیر شازل جمعی او چه کم دا افاعیل جمع رالا دا فعیل دا جمع شازل و چه کم ممنوع دے اگا وارد ندے چه کم وارد دے هغه ممنوع ندے فلا یریدو ما یریدو اعتراض دے پا غیر شازہ جمع او دادہ شازہ جمع تو چه اعتراض پا چا دے دا جمع ندا آغا جمع دا ندا ادا چه کم جمع دا پا دے اعتراض نشتا فلا یریدو ما یریدو دویم جواب تے دارے چیر دا احادیثو دا حدیثن دا پارا دا جمع ندا بلکہ دا جمع الجمع دا دا سشیدہ دا حدیث جمع رازی احدو ساتن جمع دا دا احدو ساتن جمع احادیث تبیا لکه در غیف جمع ارغفتون رازی خیلن دی فدا حدیث جمع رعلا احدوثتون رعلا او دا دیب احادیث جمع الجمع رعلا چونکی تا حدیث فن بید منتحی طالبان فن دی وچه منتحی سری راشو داوی چه حدیث جمع احادیث تو دا منتحی طالب یک دم ذہن وردی تا جمع الجمع کی تا عین جمع نسی تو بیا اعتراض نیش درم جواب تا عالمان و دا کرے رے کہ دا حدیث کے منگا جمع دا احادیث بیانو دا دا جمع دا دا احادیث جمع نو دا جمع نا دا دیتا وی اسم جمع سشے وی یو جمع دا خو یو اسم جمع دا جمع صرفیان وی حقیتا وی چه دا دلالت کوی پا سلاسو و پا معفوق دا سلاسو خو مفرد من لفظی لری تتوی جمع لکا رجال مسلمون دا دلالت کی پسلاسو هم دا سلاسو نبرا هم لیکن مفرد من لفظی شتا چه رجل او مسلم دو او اسم جمع دیتوی چه دا دلالت پا سلاسوم کئی پا مافوق دا سلاسویم کئی خو مفرد من لفظی نلری دخپل لفظنا مفرد نلری
نو احادیث او دا هغه کلمه ده هغه جمع ده چې دا دلالت په سلاسو کوي د سلاسو نه په برې کوي خو مفرد من لفظه نه لري. دا حدیث مفرد احادیث نه دی، احادیث د پاره مفرد حدیث نه دی، او د حدیث د پاره جمع احادیث نه دی. بیا اعتراض کو ال جوړو چې حدیث جمع احادیث جمع راشي، نو جې اعتراض پیو چې د فاعل کو په فاعل نه جمع کی، نو چې حدیث د فاعل د حدیث جمع نه شولا بیا په اعتراض رانه دی. لکه رحته، دا رحته صیغه د جمع ده، دلالت کوي په ثلاثه په ما فوق د ثلاثه، لیکن مفرد من لفظه نه لري. مونږ سره ډېر ثبوتونه په عربی ژبه کې شته. دقرنګ احادیث دی چې دا دلالت په ثلاثه او په ما فوق کوي، خو دا مفرد من لفظه لري نه، دته وایي اسم جمع. او یو دی اسم جنس، اسم جنس هغه ته وایي چې دلالت په یوم کوي او په دویم کوي او په کروڑیم کوي. ہم اسلام شروع کی کہ دے ایک نوال الى غیر الى نہایت او او یو دا جمع او اسم جمع دا دوی شروع ابتدا د تین ندا خیر دے ما فوق پوری اسم جنس جدا شے دے، جمع جدا شے دے، اسم جمع جدا شے. دویم بحث عرفی معنا دا حدیث بان، حدیث پہ اصطلاحی چاہتا ہو، دا حدیث پہ اصطلاحی معنا کی ہم درے قول دی. یو قول دے دو جمہور محدثین و مسلک دے قول دے، جمهور محدثین حضرات وی چه حدیث عرف کی اصطلاح کی ما یضاف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم او الصحابی او التابعی من قول و فعل و تقریر و حال. حدیث په عرف کې د هغه شیز نوم دی چې د هغې نسبت کېږي د الله رسول ته، یا د هغې نسبت وشي د یو صحابي د رسول ته، او نسبت یې وشي د تابعي د نبی کریم علیه السلام تابعي ته نسبت وشي. د قول نسبت یې ورته وشي، که د فعل نسبت یې ورته وشي، کد تقریر نسبت او توشی، کد حال نسبت توشی. دی سلورو کچی دا ارشیز نسبت نبی صحابی و تابعی توشی، دا توی حدیث و اصطلاحی معنا. لکا نبی کریم علیہ السلام یو وینا کلی دا انما الاعمال بالنیات، دا حدیث نبی کریم علیہ الصلات والسلام نا یو فعل نقل لے، دا حدیث. او تقریر دیتا وی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو زیک ناس دا غپ مخامخ یو کار اوشی، او اگر کار تعلق دا شریعت سر لری، نبی کریم علیہ السلام دا غیبانے نہ انکار ہو کی اور نہ پہ امر ہو کی، دیتا ہوئی تقریر دے نبی. اور یو حال دے نبی دے، دا یو قول شب. دویم قول دے دا بعض علماء اصطلاحی معنی دا حدیث بانی،
بعض علماء ویلی دی حدیث ستوی ما یضاف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول فقط. حدیث حق توی چی دا حق نسبت شوی نبی کریم علیہ السلام تا دا قول فقط. دا قول محدثین کمزور گنی فدی وجه کمزور گنی کی یوازی اقوال خود نبی کریم علیہ السلام نبی محدثین حضرات طول افعالو تا اقوالو تا تقریراتو تا احضیر طولو توی ای احادیث و حدیث ورطاوی آکسو کی جواب کی یو داووی یرا چه دغه کوم حضرات او چه نسبت کو نبی کریم علیه السلام ته من قولین تا بنا بر تغلیب دی ځکه غالب اقوال راغلی دي ادا دې سید لکه دا حدیث کتابونه چې ګوري د افعالو د تقریراتو د احوالو په مقابل کې اقوال سیواړي نو چه سیوا دی دا اقوال نو بے که دا بنا بر تغلیب ویلی سی که نئی گورا قولم کمزوری ری در این مذب دیب کی دا اصولیانو اصولیان حضرات وی چه حدیث چاہتا وی عرفن استلاحن يوي حديث وي ما يضاف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل حديث عرف كديت وي كددي نسبة شميد الله رسولته دا قولي أو كفعل لانجا جول شود وصوليان ودا محدثين دا دوانا غط خلق دے محدثین جمهور فیصلہ وکڑلا چک حدیث دا سرور شزن نم دے اصولین فیصلہ وکڑلا چک حدیث دا دو شزن نم دے بعض اب سے بنر گردو خدا غطو خلقو نو پٹے دے نیچے کھا کم رکھ میں تیرے بولی کم خواب پٹے علماء جواب کی چه اصل کی دا دوی پا منس کی تنازو حقیقی ندا نزا لفظی دا نزای ذکر لفظی دا اصولین حضرات ذکر دا دو خی قوت او فیل خی چه دا اصولین و کار دے استنباط دا احکامات و سرا دا حدیث و دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے وقت پل کار کئی پریشنی کئی مسائل رو بس دا استنباط دا مسائل چکیگی نو دا اقوال و دا افعال نکی استنباط دا پارا مبددہ قسیر نو اب استنباط پا حیثیت اغیو فیصلہ وکل لچی حدیث وی قول دا نبی پیل دا نبی او جمهور حضراتا او محدثین حضراتا چه پسلور خبر فیصلہ وکڑلا چه قول تا فیل تا تقریر تا او حال تا دا دوی مقصد استنباط ندے بلکہ دا دوی مقصد امت ترسول دی دا طول حغش زنو چه دا اللہ دا رسول دا بدن سے تعلق راہ دے کدا حقی دا بینا تعلق راہ دے کدا حقا دا فیل تعلق را گلے دے کدا حقا دا تقریر تعلق را گلے دے کدا حال تعلق را گلے دے خبر تا خیل دے کنا بیا محدثین دا وصولیان و دا خبرین ندی من کر جسے وصولیان غریبانان لگیا دی استنباط کی خلق تا استنباطی طریقی خی استنباطی طریقی پا دا قول و فیل بانی او دا محدثین و کار امت تا
دا اللہ دا رسول حق حرکت رسول لکی دا غنہ تاجر شوئے بیا کم شے چی دا ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن نصادر شی دا پا دو قسم دی یو تاوی اختیاریات افعال اختیاری دویم تاوی افعال غیر اختیاری کماشیا افعال چې د الله د رسول د بدن نه صادر شي دا څو قسمه دي دوه قسمه یو ته وایي افعال اختیاري دویم ته وایي افعال غیر اختیاري د امت کار چې کوم دی د افعال اختیاري او سره لکه اقتدار روانه ده په اختیاري امورو باندې غیر اختیاري امور کې د امت اقتدار نشته یہ نشتہ یو کار چی دا اللہ دا رسول دا پیغمبر دی اختیار نہ باہری تو باغد سیکھ دے داو بیا چی کم افعال اختیاری دی اب یہ دو قسم دی افعال اختیاری سو قسم دی دو قسم یو توی واجب الاتباع دویم توی ممتنع الاتباع افعال اختیاری دا نبی کریم علیہ السلام سو قسم دی دو قسم یو توی واجب الاتباع دویم توی ممتنع الاتباع کم افعال اغا اختیاری واجب الاتباع دی علک سنن مؤکد دا نبی کریم علیہ السلام دا منزن دی سہار دو رکاتا ما استخین شتگ رکاتا ما خام دو رکاتا ما سوتن دو رکاتا دا سنن مؤکد شورتوی انشاءاللہ مشکات کی بے بحث را روان ندیت توی واجب الاتباع کم شیزنا چه ممتنع الاتباری تشیری اداری اتباع ورفتا من ادا علک یول سیا لسیا نہ و دنا پیاو دے کول تاسو چلو نه کښ د الله د رسول سنت ژوند دی کوما نه اخ دی کوما کدا الله رسول کړي وی زی امتی ما دا رب سنت طریقه عمل وکم دغه نه دا واجب لري اتباع بلکه دا ممتنع اتباع دی د دې امت نه دا اتباع من شویرا دغه وجه نه تانوی صاحب ویلي دي به هندوستان کې یوه ښځه وه څلور خاوندان یې په یو ځای کړي ډېره زیاته حسینه جنه یې وه او دا یو خاوند د بل خاوند نه پې خبر شوی نه دی چې دا زما ښځه بل خاوند لري او کیفیت د نکاح یو له داسې کړي یوې ښځې چا چې لیدلې وه نو خوښه شوې وه نو پیغام یې د نکاح ورلېږلی دی نو ورته ویلي دي چې نکاح در سره کوم خو په کال کې درې میاشتې به زه تا سره یم خو میاشتې ورته ښودلي دي فلانۍ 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 دې نورو میاشتو کښې به زه د تا سره نه یم زه د خپل پلار کور ته راځم په تا مې خرچم نشته د تا نه جب نه څه علم هم نه خو په دغه نهه میاشتو کښې د ما څه څه کار نشته درې میاشتې مې کال کښې تا سره دي او یا ډېره صحیح ده هغه د حسن نه مجبور وو نو مقررې میاشتې د یو خاوند له ورکړې بل چا چې نکاح کړې ده دې چې درې میاشتې هغه له ورکړې ورته ویلي چې دغه پلانې پلانې درې میاشتو کښې به تا سره یم آخوا مې نه په تا د پیزار او د روټۍ خرچه ملاقاتون له برپه نه به ولګې په ځای تنګې به مې نه ته به د پلار کړی به ما ته پلار هم ډېر ګران دي بیا به چې دا میاشتې رالې بیا به له راځم که په دې شرط نکاح کې فبها ونعمه والا فلا هم لیدلې وه ښایسته جینۍ وه بیا ډېر ټیک د خیر دی دا مونږ له درې میاشتې مخې دي ښې نو په دغسې شکل یې څلور څلور وارې درې څو کېږي دا بیا چې وروسته باچا ته پته ولګېدله هغه ونیوله
اے تفوسک جتا تچاوی جتا سلور نکاو نوکا وی ما دا علمنا وریدلی دی بیان اکاو چا سلور ودونا پا اسلام کی رواری تا سلور مکلی دی پینزم میں نا دیکھتا رہے اور تیوی لی دا دا ناری نا دا پارا کدا دا زرانا دا پارا وی دا تکی پینو وی لی وی سلور ودونا رواری ما سلور کلی دی خانا ایجا پور بس انشاءاللہ یا با سوایو کلارو منی ورز جمل گریم کم آخوادی خوینو کارو